پښتانه وطن د مختلفو علاقو سره راغلو ډیرو درنو قدرمنو پښتنو، اول خو ستاسو د ټولو شکریا ادا کوو. یقینا موږ هغه الفاظ نه لرو چې ستاسو شکریا په ادا کوو چې تاسو په دغه سخت حالات کې، په دا غم کې، په دا درد کې مسلسله نن درېمه شپه ده له موږ سره موجوده یاست، شپه ورځ د لیره ته ناست یاست. یقینا دا د پښتونولۍ هغه رشته ده چې تاسو یې هم دلته راوستلي یاست او دلته له موږ سره دغه درانه غم کې را سره شریک یاست. خو عزیزانو، یوه خبره دا ده چې دلته دا څومره هم خلک راغلي دي، ځوانان راغلي دي، دا ټول موږ ته ډېر محترم دي، دا زموږ سر او سترګې دي. یقینا په دغه سخت حالاتو کې چې څوک چاله ځي، دا هغه قدرمن خلک دي چې دا بیا هیڅ وخت هم د چا نه هیریږي. خو په دې کې یوه خبره دا ده چې دلته دا ناست څومره خلک دي، صرف دا نه، ټول لر او بر پښتون افغان وطن که هغه د پولې هغه غاړې زموږ درانه پښتانه افغانان دي، که دې غاړې ته دي او داسې، که د دنیا په هر ملک کې زموږ پښتانه افغانان دي، هغه غریبان دلته موجوده نه دي. هغه ټول د سوشل میډیا د لارې دا هر څه څاري او هر منټ چې هلته خواشینی وي، ډېر پریشانه وي. خو دلته یو څه داسې کسان چې هغه بغیر تحقیقاتو هسې بې بنیاده خبرونه وچلوي یا پوسټ وکړي، نو دا د هغه ټولو پښتنو افغانانو دلازاري کیږي چې هغه هلته په بر وطن کې وي یا په لیرو وطنو کې مسافر وي، د حالاتو څخه خبره وي، نو هر ساعت کې پر هغوی باندې مرګ تیریږي. نو لہذا دلته ټول دا هر څه د تنظیم ذمواره ملګري موجوده دي، تنظیم هر څه څاري، پر هر څه نظر دی. مشر منظور احمد پښتون په خپله نن څلرمه ورځ ده، څلرمه شپه ده چې هر منټ دلې ستاسو سره موجوده وي، د ډاکټرانو سره منټ پر منټ په رابطه کې وي، دغه ټول سیستم په خپله باندې څاري. نو که څه هم داسې خبر وي، هغه به مشر منظور احمد پښتون راځي، دلې ټولو ته هغه خبر به درکوي، ټولو ولسونو ته به هغه خبر ورکوي. نو فلاله هیڅ داسې خبر نشته، موږ نیمه ګانټه بعد دلې له تاسو سره راځو، د تحریک ذمواره ملګري تاسو د هر څه څخه خبروو. هغه کم د بارني ډاکټرانو ټیم چې راغلی و، هغه دلې مسلسله درې څلور ګانټې موجوده و، هغو خپل مکمله هر څه معاینات کړي دي او هغوی دا وخت په رپورټ باندې لګیا دي، رپورټ به جوړوي او هغه رپورټ به بیا مشر منظور احمد پښتون ته ورکوي. نو هغه رپورټ چې څه هم و، بیا به مشر منظور احمد پښتون په خپله دلې راځي، له تاسو سره او د ټول کامه سره به هغه رپورټ شیروي چې هغه کمه اعلان و. نو لہذا له تاسو څخه خواست دا کوو چې یو خو مخکې هغه اعلان سوی و چې مطلب تاسو به ولاړ سئ، نو د مشر په خپله هدایات دا دي، خصوصي هدایات، چې یو ملګری به هم نه ځي، چې تر څو پورې زموږ ورور ګیلمن پښتون دلې موجوده وي، موږ به د ده سره موجوده یو، چې هر اپډیټس وو هغه به ټول له تاسو سره شریکوو، تاسو به په هغه باندې خبروو. لہذا یو ملګری به هم نه ځي، ټول به دلې موجوده یو، ښه په نظم و ضبط، ښه په ډسپلن باندې به، ښه په سنجیدګي سره به دلې ټول ناست یو، په هیڅ داسې بې تحقیقه خبر پسې به نه ځو، نه به د خپله ځانه څه داسې غیر تصدیق شده بیان یا پوسټ پر فیسبوک باندې کوو. له دې سه ملګرو انتشار جوړیږي، د خلکو دلازاري کیږي. لہذا ټول دلې پر امنه، په ښه سیاسي طریقه، په ښه سنجیدګي سره به دلې کښېنو، انتظار به کوو. مشر به پخپله راځي، هغه ډاکټران چې دته رپورټ ورکړي، بیا به مشر دلې پخپله راځي، تاسو ته به وینا کوي چې کم هم اعلان و، کم هم خبر و، هغه رپورټ به ستاسو تر مخ باندې ږدي. نو ټول د یو تنظیم، د یو ډسپلن مظاهره به کوو او خلکو ته به دا ورښیو چې پی ټی ایم او دغه پښتون کام منظمه دی، دا په منظمتیا باندې پوهیږي، دا سنجیده دي، دا چې د تحریک د تنظیم دخوا کم هم هدایات راځي، دوی ټول هغه فالو کوي. نو ښه د نظم و ضبط مظاهره به کوو، ټول کام موږ ته ګوري، ټول لر او بر افغانان موږ ته ګوري. نو موږ به داسې یو حرکت نه کوو چې د خلکو دلازاري وسي یا خلک دا ووایي چې یاره دا ډېر غیر منظمه، غیر سنجیده خلک دي. لازمي خبره ده، دغه د ټول کام امیدونه هم له موږه څه دي، د دا تنظیم څه دي. نو لہذا دا تنظیم به هیڅ داسې حرکت نه کوي. نو خواست دا کوو چې ټول ملګري په ښه مهذبه طریقه، په ښه سنجیدګي، په ښه نظم و ضبط، په ښه ډسپلن باندې دلې به کښېنو، انتظار به کوو. هیڅ مسله هم نه ده، دومره وخت څلور پنځه شپې مو تیر کړي دي د خپل ورور دپاره، د خپل ورور د علاج دپاره. که
څلور پنځه کاله موږ دلته موجود یو، موږ دته تیار یو، موږ د خپل ورور ته تیار یو، د شخصیت لپاره بدلته موږ انتظار کوو. مشر برازی تاسو یو سړی به هیڅ چیرې هم نه ځي، مشر بل تاسو سره خپل مجلس کوي چې هر رپورټ او هر اعلان او هغه بل تاسو سره شریکوي. نو برته دا خبره بار بار رپیټوم چې خاص دا کوو د مشر خصوصي دا یاد دی چې ټول ملګری به موجود وي، یو ملګری به هم نه ځي، د رپورټ بعد مشر راځي وینا به کوي او ټول ملګری به د نظم او ضبط د ډیسپلن انتهایی خیال ساتي. دا د ټولو را سره خوشاله ده کول دي ورته باندې ټول عمل کوو. ډیره مننه ستاسو د ټولو لمونې د همیشه د ګلونو ډکې.